تر څلور ساعته پورې ختیجې د خپلې سخرګنې مینتونه کول چې دا د هسپتال ته ورسوي. د هغې خاوند د دې په مخ او بدن باندې وي شیدلې اوبه غورځولې وي چې له امله دا وسوځېده او تکلیف یې د برداشت نه بهر و. زما ټول بدن په دومره ډیر تکلیف کې و چې ما له خدای دعا کوله چې ما له دې مرګ راکړي. ما ژړل، چغې مې وهلې او خپلې خسرګنۍ ته مې وویل چې روغتون ته مې ورسوي، او روغتون ته رسیدو وروسته زه بې هوش شوم. د علاج وروسته هم د ختیجې په سر او لاسونو د سوځېدو نښې پاتې شوې. د ختیجې مور د هغې په وړکوالي کې مړه شوې وه. پلار یې دویم واده وکړو او میرنۍ مور دا په کور کې نشوه برداشت کولی. دا یې پنځم جومات نه پس سکول نه پاسوله، که څه هم دې ورته ډېر مینتونه وکړل چې داسې دې نه کوي. ختیجه وایي میړه به دا ډېره زیاته وهله، او کله کله به یې ورباندې د چاړه ګزار هم کولو، او کله به چې دا پلار کره وتښتېده نو هغه به دا واپس د میړه کور ته ولېږله. یو ځل زما خاوند په ما د چاړې درې ګزارونه وکړل، نو زه د خپل پلار کور ته لاړم او هغوی ته مې ګیله وکړه، خو هغوی زما په مسله نه پوهېدل او وی ویل چې زه د واده په سپینه جوړه کې د پلار کور تللی وم او اوس یوازې په کفن کې واپس راتلی شم. په ختیجه یې شیدلې اوبو غورځولو په جرم کې د هغې خاوند لږ وخت لپاره په جیل کې بندي کړی شو، خو بیا په جرم ثابت نه شو نو خوشې شو، او کور ته راتلو وروسته یې ختیجې ته دړکه ورکړه چې پوزه به ترې پرې کړي. نو دا یو ځل بیا پلار کور ته لاړه، خو میرنه مور ورته وویل چې د سوځېدو له امله اوس دا بدرنګه شوې ده، نو که دا خپل میړه پرېږدي نو څوک به هم ورسره واده نه کوي. ختیجې ته بالاخره یو پناه ځای کې پناه ملاوه شوه، چېرته چې اوس دې خپل تعلیم بیا شروع کړی او وایي چې دا تمه لري استاده به جوړه شي. په کال 2001 کې افغانستان کې د طالبانو واک ړنګېدو وروسته ښځو سلګې ډېرې ګټې ترلاسه کړې، خو اوس هم افغانستان په نړۍ کې د ښځو لپاره تر ټولو بدترین ځای دی، او د ښځو پر ضد تشدد کچه ډېره لوړه ده، او د دې لپاره قانون کې څه سزا هم نشته.